السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم چې پبلک پر روغ جوړ او خوشحالي راغلیو. د ټک ټاک پارت 12 سره زما چې کومه ګیره د بریتونه دي دا د ایشو اک عبدالله صاحب. باران دی, بجلی لاړ او پلان گئے, پاکستان انډیا سره ننګ افغان دماغ را خراب کړي. ګیره میرے سره په بات کې ګورو. راغلیو دی د وجه نه لیټ شو, دی ایشو اک عبدالله وجه نه پارت 12 سره راغلیو. او موږ سره په سټارټ کې څوک داس وړی موجود دی. ایڈوانس کې درته ویم هند فری او فیملی سره خامہ خامہ ګورې, ځکه چې زما چې کوم پروڈیوسر دی دا ګډ وډ غوندې دی مکر کله میکس شي نو پکې چې صحیح ده. نو ویډیو شروع کوو, راځي چې وګورو چې دی ابرار صاحب څه وایي. السلام علیکم شاهد بھائی. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ارے بس کرو یار, ایک بار سلام کہ. اچھا اچھا ٹھیک ہے, مجھے پہچانتے ہو, ویڈیوز جو بناتا ہوں آپ دیکھتے ہوں گے. Your videos are funny. Thank you. aapki videos bhi bahut funny hoti hai. aapko meri videos kis angle se funny dikhte hai? Coffee. Tum ye coffee peete ho? Coffee peete ho. It's not coffee. And ye coffee nahi hai. Ye chai hai. Eh mada ma vidwan asim funny videos jodo. Khuda se chalbo ko. Pashari ka content jodo shuru. Kam sharakat zara khpal plar sar na kum jaan. مړه سي چلل پکې چې ډېر شي پیسې او پیو ګټلې بیا پکې تما ته مرسيډيز گیفت کې ولې سي چلل ته زما پلار چې ته د مرسيډيز گیفت کم پسا نه غریب سړی زویا. کمزوري يم خو دومره هم نه لکه ته مې غني ستاسو د پاره هم ځان د ترور زوی کافي دي. سم پچا مګایا یو خاصم د مړې خټې بدرنګ یو. اوس په دې ته یو دوه ورځې نو ورځې سړی پرېږدي چې کړې وي تشه ډکې. ها دیس وی بلال لے او بل دا چکم دوا دا شاید نی خدیف ہوئی دا لنڈے مشہور دے کمال جمال نہ دا مشہور سڑے گپ کا ود نار وچ ہوا دا لک پما ډیر ګران دی یار. دا بلال لک نه دا پما ډیر ګران دی یار ډیر. ان شاء الله دې سره به زم لا ویګم او دې سره به خسته او لوګ جوړو. ها اوکے دا سو وی لکا دی خنجر خنجر بڑو سرا بس کے دا تورو او نیزو سرا بس کے دی خنجر خنجر بڑو سرا بس کے صبر کو دی خنجر خنجر بانو سر وسکه دل تما سر چکم نه یو شی او نشتکن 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 وې مدنه وې لړم وې د سړم په ځان خایز باندې لګي خنجر خنجر بانو سر وسکه به ځان ته خوله وې او مونږ ځان نه شو ویل خوله دی خنجر خنجر بانو سر وسکه کانفیډنٹ لیول یار دا ډېره ښایسته ستوري ده. ستوري سره باور ښه پولیس ولا څه کیسه وه یا خورې وشو دنیا دې کله دې غاړې کله بلې غاړې هغه پېښور نه راتلم. وای برو ما سره ملګری سخت شو چېره دغه د نشه هغه تره وخت له ما کارخانو کې راواخسته سره واموخسته بس اوس ما دی جی کې کېدله په ویرم شو ګپ لګو بس استاد یې څنګه چلې بس ولې دکه چلې بس بچو له رزق پې ګټو اورې بس پکې نیک لیول کو وسه خپل شي او ډرایور سره لګیا بابا دا الټو روان بس پہله کې دوه درې مې ورک درې مې ورک مې روسا جي دا گاډه لګو درې نه شه ما دي خډاڼا گاډه وي وري وا وا په سواته پوری پېز نه او دا کوټ نه وي سوسمره وو ته مسته خو په پلنګ شنو باندې خالي موټر شي لیدي جی ما اور پیرو چې کله پولیس لږ دا گاډه سیټ دا ما لاس لړم مرو جی بس کله دا موډه مې کاټه داسې کې واخته غب سورست راو مری اسرائیل سره مخ مخ او تاسو کې کوم دین را لې تاسو ما شاید تک دا کوړ سوالې مې کړو دي اوري ما دا پیرا به شو چوکا پولیسم
تا څه کار کوي دا خو پکې پروت ته هم ویل پروت نه ده بم ده غاجي بس زه سه غدره زو کولا زور کې داسې په زور داسې لاندې لاړم کنه راکم ما داسې ځم افتار غونې ده ما دې مشره څه کار کوي چپل جم نہ رامی غټ ایکټر هم دیکھا کنه کار خو بالکل خبر خو ایکټنګ ته خیال و ما می خود کلا کلا گید نیم کای اور کم ما سو وخت ما خام دی الله پاک د ټولو د حلال کار وچلی ارتغل غازی او په مین روډه او اس پر روانه کړه بچ موټر والا زور غل پرش کې وات وات نو دا بدل د ثکه سړیا تا نه زیات خو زه دې هغه ته خریته نه هغې ته ښه په شم یاره ده موټر نه بچ کړه یو رکشې نه خو بچ شو دی خو هوښیار و وات دا ارتغل غازی وګوري که نه بس دا ځان نه بیش یار په بار ملکونو کې ډېره بېروزګاري ده که نه بس بیا زمونږ مسافران چې کم دي که نه دقه شي کارونو کې ما یو چېرته غوا ولاړه ده خو دوه هلکان دي ګوره څه کوي سره دا چې کومه ویډیو ده دا خو بیخي د فیملی نه هټ کې وګوره صحیح شو ډیره سیریس ویډیو ده او ډیره د افسوس مقام ده ولې افسوس مقام ده ویډیو ور کلپ وګوره خو ماشومان باندې ونه ګوره د سیکس ډیماند یې راته کړی وي ما سره کمرې ته لاړه دا بېغه د مور نه زناکار چې راوتی دی چې ما ورته انکار وکړو نو سړی لاړو زما الټه اپوزیټو چلیدو کینه غلی زی شانه تا ته ډیماند شي ماته شوی دی غلی کینه حقیقت نه ده نه خبر غلی کینه ته یو پردي سړی له چتلی ملاقات فصل لګی منه لګی کله سوې کله سوې سنه خبر نی تا ته سینډینګ کوي بس تا ته پاس اسمان دی او سینډینګ په ګولې ولګی سینډینګ ما پاند کو ګیم مپره کو ګیم کله باندې دا مړه راغی دغه بلوا خبره کوي دا غدل ته کې جالي ډاکټران سدي چې مارته غلط غلط ډیماندونه کوله خبر جوڑ پکچر جوڑ خپل موبائل کی ماں سر لے گلی ندی روڈی سبوت کی چا سر دس پکچر بالکل پٹے بل ٹاک ناستو ٹیبل ٹاک ماں سر ناست ٹیبل ٹاک پی جنی ہم نسم نے پبلک کی پبلک کی مینو تے وا پختہ نہیں صحیح دا تارو مانا تا پوسو نہ مگا نو دا کشی دے کنا دا گورا غلط ہے کنا غلطی دے کڑے کنا ایمان میں ولن دے منلی دا سیکس ڈیمانڈ میں ولن دے ولے خلا میں تاس دی خب او خیار خلق بدی خبر ہوئی کنا دیس وی ود دا سیکس ڈیمانڈ میں ولن دے منلی دی وجنا دا داسی خبر کی او داسی کی
ته راشه په کلي وطن کې یا زمونږ دی ښځو ته یا دا چې کوم دا د عزتدارې ښځې ده دی ته صرف داسې یا د سیکس آفر وکړه یا ورته داسې ووایه چې څنګه چللی که په تا کې روغه دننه نه شوه یا مور پلار ته ونیوې که نه ته به ته هر چینګ وینګ پروت یې داسې حیادار یې او باپر ده جینکې دا وګوره پرتی دي څومره کولیا مو یو د سیکس ډیمانډ مې در نه دی منلې دا او دا لکه دې خبرې ته ستاسو خیال دی په دې خبره صرف هوښیار خلک پوهیږي که نه نه دی منلی او کوون منل لکه چې تا نه دی منلی کیدای شي دی نه پیلی به د نورو خلکو منلی دا والله قسم په خدای ډېره زیاته بېحایي ده ټیک ټاک لایو زم کوم خو زما سره فرینډز ګپ شپ پکې ولګو هسې بي سب چل مستي وکړو که نه دا ډېر زیات بېغرتوب ته شی روان دی کاش بجلی ګرم له ته موجود وی که نه چې دی له تاسو سره پیرا بیټ کړی الله دې جنتونو نصیب کړه پروڈیوسر صاحب صحیح ویڈیو چا بکواس بکواس ویڈیو بنا چې ښه اچھی شدا او دا دل را ټول موډ خراب کو فنی کلپ لگا پکے پال بچ پال بچتا نه نه شي کټ او یو غشي کټ بیا ور بیا ور وي بال بچتا وي غشي کټ ته او بال بچتا نه نه شي کټ لری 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 دا غشي دا چې کم نه کنه ته جهان غټر را مې دی ښا تونه غټر را مې دی کنه دور غټ رامی دا شی پرنګ وځه شروع کوم خو لک صبر وکا دا ډیر غټ رامی دی کنه اے زما پورا په ټیک ټاک دی یار ایک ویډیو پخې هی او دا ډیر ریل پرنګ دی ډیر ریل یو سکرپټ دی دا ریل کوي وقت ہے گورا دی اکثر پرنگز بار ملکوں نے گیم کڑی کدہ دو رامی در واپس در راشی کرے کسے بیا ورشی پسے کسے آئے حیران کچھ اچھی شے دی بیا تیرا وان چکر دیوی کدا پاگل لگا نا نو قدر منو چې د سوال سو کالو عادل واده دی هاي وای ستاب کی سګار دی ولي ها او دا عادل واده ګری چې د ودونو عمر برابر دی او دا ناوی لا مخو کنه لیدل نو چې عادل تو ګری واش واده کله زما پر ګر دی اس ما مخ کیو شم خدا او کنا عادل تو ګری والا پزان برا کی دی نشته واده ته 24 سالم شو دا او بابا دا لا کار دینو بس پدی عمر کې دلا لا پکنا یو ورکړه خرید دي دا نه پد راځي وي دا کوم مسالې ته تمارو دا دې دا نه مو کچا کچا مو شمول و دینو دا نه وی کار نه ډیره ګران بنی دا خو تر راځي من سیب ته پد دا کما اجي سیب یو خبر کوم اے سب ول غوړي جی ا تاریخ سیب تاسو ته وجو غوړم جی جی دا خو ماشوم دی او پیګینا د د سپات او د چې ته وګشي او نه ویل ورشي شو ته ترورې ولا وګې ما دا ویډیو زړه د خټې را مزیدار ده بي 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 کی ټو بي تو پېنی ہے لیکن اوټ کس کو دے گا ام بلاول بٹو سے صاحب سے اوټ کرتا ہے اور کرتا ہے تور کرتا ہے اوټ کرتا ہے او پٹانو پختون او زندہ باد زندہ باد یہ ابھی ٹریلر ہے پکچر ابھی باقی ہے میں بولا ہے نا دیکھو جی بابا الیکشن ہونے والا ہے پی کے فائیو میں کس کو سپورٹ کریں گے یار انشاءاللہ اچھے یہ لاٹے نہیں ہے آؤ نہیں لاٹے نا انشاءاللہ لاٹے سپورٹ کریں گا انشاءاللہ یہ لاٹے کا لاٹے تو تبا ہے لاٹے تبا نہیں ہے امیر صاحب
کارا خبر آگا انشاءاللہ تو لاٹے نہیں ہے صبح میں لاٹے میں بابا آپ نے تو ٹوپی پی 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 کی پہنی ہے اور ٹوپی ہمارا نہیں ہے جی ہم سرخ ہے جی ہمارا باپ بھی سرخ تھا نکا بھی سرخ تھا سب سرخ تھا الگ دا ویڈیو غیر سیاسی و میمز پہ طور باندھنے والے ہاں انشاءاللہ جلد بجے انشاءاللہ انشاءاللہ دے مسلو بس سو بنے لگا اس خدا ہم نے شو دے چنے شو لے گانا میں تا خدا سے شو لگا تو تم چلے کہ لسن کے بڑے نام دے دے انشاءاللہ جی دے صحیح بیل کو دے تم پختو کہ راشا ماما دے دے لے ونے دے Driving in other countries, okay? Wait, what? Sorry, that's alright. It's no problem. It's okay. Not bad, not bad. Now you. In Pakistan. پختون را دخ کاری و دابل چی کما دا فلپینی ملپینی دا خسوی خود دا خوی دا نیا پا زیده یارا و دابل سنگو دا نشب روتی I love you again لکتا پدی کورونو خلکو کې دا پدی دې ترور باندې راغلی آی لو یو اگین پازیت یو ګوره تو مړ ځان مشر مو سړی دونې خېخې جنه کې په پاکستان کې وی دا څنګه خو په مینه کې سره ناس ولا کشارو خان چې هغه ګل پانی سره ناس یې سړی مې را پیدا کو په ویډیو کې غوځ کیږي بلال دې او ویڈیو نہیں جوڑائی اے بلا علا او تیری دا جمپ واکنگ ایڈر اکا واکر مرا یا اللہ دیو کار میں پکی ڈیر خوخ دے چھے دے ہچا پروان نہ کئی سوک نہ کئی دو ریز دب جان اللہ وزر ناس تیو دانور کسان دی او دیر رخ پا پا بلیخ پیارا والی دا دا زمان محترم دیر را الگ دا سٹوری سکیپ نکے داری رخیستا مزدار سٹوری دا سیر بی واو ری دی الگ سوی خب گورا بگیر سوی زمان ما دی دو کسانو نورا راندو کنا سکانو استاد وی یو اڑون دو ویتلی و بازار تا بخوا با تا خلکو خمتا وی مو تا کپلا وی کنا چاورا خامتا ورکڑی دا ویزا اڑون دے نا بس اللہ پا ناما دی شوی دا یو سا نا یو پا یو استر گڑون دو کنا چاورا کپلا ورکڑی یو پا دو استر گڑون دو ما خیلی ورکڑی دے واتا وی آن پیزا سنگا چل ویچر تا زی ویزا خود بازار دا دم کچا تا چا سراکڑو یر مالا خوچا دا خامتا راکڑا خو پا یو استر گڑون دو دا پیز واتا وی تراکا یار چیزی لگا چک بس دا سی او سادینو بس پتیو بس پولی شاہ تناستی چرا شاہ سیم اپیزو که بس تان خامتالی تیو آلی ها بس دا غش شاہ تناستی پولی شاہ تی سر ٹیٹ کردی دی خامتی غیق کنی ولی دا بس دا خو پیوستر گلون ویارا دیو سو پسی گردی دا گردی دا غشتی خود پولی شاہ تناستی دا خولی دا چه ناستی بس ورغلی پا دی ولو دا پاسی ولار دا یارا بی دا خوبر و غیم یسی ویچی اپیزیم گورا خامتی او تاکتا ولی یرا بیو قدرتی گزار کم کچه تا سمیه او خورد اس لوٹی دا آسادین نروچت کرد اولو دی من دی ولی را خوشی کرد ناو غریب پا دوستر گلون دو کنه خامتی اگه ککلا کنی ولی دا شدر اولو پا دی من زیشتی دی بس یار آغا غلیشان پاسی دلی اڈو این میکی چی بس اولون دو خو قدرتی گزار و ویکو بس سمیه او خورد بس بل زیتا غلی شانتلی دا شیر سر خواتا ناستی دی بیا ور غلی دی ولو پا دی منزی ولار دی هرا ویده دا خورو غیم خانتی یولا
ور سونا په مهنت ما پیدا کړل د بازار ته وکړل ما خیراتی میله او شورانه دواله هر یو گزار کوم کو ته سمي او خړو به ول د ولو د من له یو لوټ را خوشې کړی بس دې بیا غلی شان پاسې دلې چې زمړه خو بس گزار او سمي او خړو بس پدریم دل چې ناشته دې یار بس بیا چې دی ورغلې دې بیا اوس به دې د پسار ولاړ دې بس لوټې رو چت کړې دې ویرې یو گزار کوم کو ته سمي او خړو مز د بیا لوټو چت کړې اغلې دا ولو دې من لرا خوشې کړې ها اغلون د غریب ایک دم را پاسې دلی وی ولا خور خام تا خور خام تا دی یو غیم دا وې جزا پیزی ما ریم ټک دی او خطا نه یار دا مر دا ویډیو ما ته پته زړه واخ ډیر مزدار خدامي ویل کنه اوس پر راغلی او تاسو ویډیو نوی لایک کړی دا ویډیو سره زبردست لایک کړئ او چا سبسکرائب نہیں کرے دا چینل تھا سبسکرائب کیا لاند بولے کہ میڈل بھائی پہلے مہینہ سبسکرائب کرے اس نے سبسکرائب کو اڈن خام کھا بولے کہ مختص لیجنڈ کو کرن خان سر موجود ہے جی جی کرن خان استاد گرمی کو خیلی اخنی اب کچھ تمام بار سن بخوا خیلی مگر گرمی شنو پپنا ٹو پجن پرچی او یخنی کله چې دا په ګډه راځي یخنی شي چې زمند په شیش نیزو سر شي هغه د خپل ته ګورې نه که خريته چې مشکل وي سمه تر ما ته د سي خطا کومو کوم خارون ته تلای کنه الا کمی ګورا مردان به خور کراچي ته بیا خبرې کوي ګاپولی هغه مو زما د سي پنسي کړي یا د بیا د کلی به مې اچ ما د زم سره دا چې مو د کټه ته په پاسوله ګاو گرغان تباہ دے اب وہ تیرے چپے ہی نے کرا تم کے چپے شمارا اب تم جان پہ خبر آ خبر آ اپس نہ چپے کیا بڑا بیا جی نے کے پہ کمر وڑا وا رغمان سے وہ جواب دے گرن خان سندر دے ولے دے تنہ کا لکھے گی ویدہ کرن خان سندری دے وریدی دی سندری تزان لاؤ رکھنا ما تزان امید لرم تاسو با پارٹ ویل خوخشیوی دا الک ویڈیو مرسا پلیکو ما خواغی نا پیل در توی مکت آسو اسا پر ویڈیو نئی لائک کری دا سر لائک کئی او سبسکرائب خواہ مخواہ کئی او تاسو ما تا پا ویڈیو کے پا دی کمنٹ کے سجیشن یا سخبر یا سهم کولیشن وغید پارا از بالکل تابیدار امز آل موس دو ہری ویڈیو چی کم کمنٹ تے گورا ما خلق چی سنا سنا سپکی وی نو ویڈیو کے سکمے پیشے یا سم خبری تا سما تا پکی کمنٹ کے کولے شے نو ملاوی گی یو بل پارٹ سرا خپل ځان ډیر خیال ساتے دا خدای پامان دا سڑے سوی دا خبر خام واورے خام خای واورے زما منی اسکول تزی گونی بے بنے تو چا سارشی